بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نن بزو د گیس متعلق چې کم لگانی دي او دا پناین کلاس کیمستری کې پنځم نمبر چپټر دی زمونږ سره. اولنی نمبر لا زمونږ سره سره بوایز لارا د گیس متعلق ده. بوایز یو ساینټیسټ وو. د گیس متعلق یو لا پیش کا په 1662 کې. او بل زمونږ سره دویم نمبر دی چارلس لا. دا یو ساینټیسټ و، د هغې نوم و چارلس، او هغې په 1787 کې د گیس متعلق یوه لا پیش کړه. نو دا لا وایو چې په دې لا کې څه دي. ایټ کانسټنټ ټمپریچر، ډیفینیشن یې داسې دی، ایټ کانسټنټ ټمپریچر چې ټمپریچر به کانسټنټ وي، یعنی ټمپریچر به نه چینج کیږي، را چینج کیږي، د والیوم آف ا گیون ماس آف ا گیس. لکه تا چې یو می دغه راغستې دی، یو ګیس دی راغستې دی، د هغې چې څومره ماس دی از انورسلی پروپورشن ټو پریشر. تا یو ګیس راغستې دی، دغه ګیس خو به ځان له څه ماس خو به وي که نه، څه وزن خو به وي که نه، هغه ماس به څه وي؟ انورسلی پروپورشن وي چا ته؟ پریشر ته. خو دا خبره به پکې شرط وي چې ټمپریچر به څه وي؟ کانسټنټ وي. دې ته به مونږ څه وایو؟ بوایلز لا. دا بوایلز لا د څه متعلق نه؟ د گیس متعلق ده. فار اگزامپل، دا ما یو سلینډر واغستو او په دې سلینډر کې گیس مالیکول دي. داسې گیس مالیکول پکې دي. موږ داسې ویل چې په بوایلز لا کې به زموږ سره ټمپریچر کانسټنټ وي، یعنی ټمپریچر کې به چینج نه راځي. نو که فرض کا موږ په دې ګیس مالیکول باندې داسې پریشر اپلای کوو، اپلای کوو، نو دې خو دې بل ډایګرام ته وګورئ، نو د ګیس دا مالیکول به داسې یو ځای ته راټولېږي، داسې یو ځای ته به راټول شي ډیو ټو سو د پریشر د وجې نه. نو دا خبره موږ وکړه چې فرض کا ته په والیوم آف ا ګیس، یعنی والیوم څه ته وایي؟ د ګیس څومره ځای نیولې، دې ته موږ والیوم وایو. چې په دې باندې موږ پریشر اپلای کوو، نو دا مالیکول به داسې یو ځای ته راټولېږي. نو چې یو ځای ته راټول شي، نو والیوم به کمیږي. نو هم د قشان موږ وویل چې کله ته په یو ګیس په والیوم باندې پریشر اپلای کې، نو والیوم به کمیږي، یعنی انورسلی پروپورشن دی. خو ټمپریچر به کانسټنټ وي، ټمپریچر به نه چینج کیږي. زمونږ سره میتھمیټیکل پام د بوایلز لا سره، بوایلز لا وی وی والیوم دی، انورسلی پروپورشن ٹو سرے پریشر دے، ایٹ کانسٹنٹ ٹمپریچر، ٹمپریچر بہ کانسٹنٹ وی. نو وی از ایکول ٹو کے بی 1 اوور پی. دلتا زمن سر چدا سائن لرے کے، نو ددی سائن پ زے بانی بمن دو سی زونے لگاو، یو بہ ایکول سائن لگاو، بل بہ کانسٹنٹ لگاو. نو زمن سر دلتا دا کے بی سرے، دا زمن سر بوائز لا کانسٹنٹ، یعنی بوائز کانسٹنٹ. نو بیا دا سرے چې دا وی او پی دا به بای کراس ملټیپلیکیشن وکړو، دا به داسې شي وی از ایکول ټو کے بی ډیوایډ بای پی. نو چې بای کراس ضرب وکړو، نو داسې به شي کے بی، داسې به شي کے بی از ایکول ټو پی، کے بی از ایکول ټو پی وی. دا کے بی زمونږ سره څه شی دی؟ بوایلز لا کانسټنټ. بوایلز لا کانسټنټ که فرض کا زمنګ سره پریشر چینج کیږي، نو بیا به څه چل کیږي؟ نو فرض کا زمنګ سره پریشر 1 دی او والیوم هم 1 دی، او که پریشر چینج شو، نو زمنګ سره پریشر 2 وی، والیوم به هم 2 وی. نو دا هم پی 1 وی 1 هم د کی بی برابر دی، یعنی د بوایلز لا کانسټنټ برابر دی. پی 2 وی 2 هم د دې برابر دی. نو موږ دا څه ویلی شو چې پی 1 وی 1 از ایکوال ٹو P2 V2. زمون سره دا P1 څه شری؟ P1 زمون سره انیشیل پریشر دی. په سٹارټ کې چې کوم پریشر موږ اغستې دی، دا زمون سره هغه پریشر دی. بیا والیوم زمون سره سره، والیوم زمون سره هغه والیوم دی چې په سٹارټ کې کوم موږ والیوم اغستې هغه والیوم دی دا V1. بیا اوس موږ په دې باندې پریشر اپلای کوو، نو چې پریشر هم اپلای کوو، نو پریشر به چینج کیږي. نو چې پریشر چینج شو، هغه ته موږ P2 ویلو. نو زمنګ سره P2 زمنګ سره سره هری، دا زمنګ سره فاینل پریشر دی. او V2 زمنګ سره سره، V2 زمنګ سره فاینل والیوم دی. دا خبره ذهن کې کېدوې، P1 انیشیل، V1 انیشیل والیوم، انیشیل پریشر،
final pressure and final volume. Bia dadi graphical representation ta su gore graphical representation dadi da sire ka faras ka pressure se waki gi volume ba kami gi ka faras ka volume kami gi pressure ba se waki gi inverse relation de dekho gore da ma yo diagram agas tere padi zigi ki zamang sara sare pressure de landi volume de प्रेशर से वा दे वॉल्यूम कम दे माता सुतवे जे प्रेशर से वा के वॉल्यूम ब कमीगी प्रेशर रो रो कमीगी कमीगी वॉल्यूम ब से वा केगी फॉर एग्जांपल ज पदी माने प्रेशर दासी अप्लाई कम वॉल्यूम बलान दे रजी रो रो ब कमीगी लका दासी हु का फरस का जरा प्रेशर बेर तक कम मदासी नो वॉल्यूम ब रो रो से वा के कना मके वॉल्यूम दुम रजगेनो का फरस का माने दीजी पूरे प्रेशर अप्लाई गो नो वॉल्यूम बदाशी वॉल्यूम कम शो प्रेशर से वा शो کفرس کزه اوس دا ولیوم رو رو کوم کوم اخیره په دې ذکر را ورسوم نو د دې خبره مقصد دا دی پریشر کمیږي نو چې پریشر کمیږي اوس دې ذکر ته ګوره دا ټول دې ته بیا مونږ ولیوم وایو نو پریشر کم شو ولیوم سی واشو دا زمونږ سره گرافیکل ریپرزنٹیشن شو د چا د بوایلز لا او دا زمونږ سره ډایګرامټیکلی یعنی ډایګرام باندې مونږ شو کو چې پریشر سی واکیږي ولیوم به کمیږي چې ولیوم سی واکیږي پریشر به کمیږي یعنی دوانه انورس ریلیشن دی دا زمون سره وایز لاوا دی پیش کړي او په 1662 دیم نمبر زمون سره دی چارلس لا دا هم یو ساينټیسټ او هغه هم د گیس چې کوم یو ایکویشن هو یعنی وی او ټی وی والیوم دی ټی ټمپریچر دی د دی پمنس کې دی ولا پیش کړه اغلای ته مونږ سو ویلا چارلس لا پخپلې نوم چارلس او چارلس لا یو ته ویلا وز دا چارلس لا سټېټمنټ سره یعنی چارلس لا وای ستا د والیوم اف ا گیون ماس اف ا گیس یعنی تا چې یو گیس راغستري دغه چې هر څومره معلوم دي فار ایگزامپل دا ما یو سلندر راغستني په دې سلندر کې دنه گیس ته او دې هر څومره والیوم څه کړي دي غیر کړي دي ټیک شو हां उस देखो गोरे इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू टेंपरेचर एट कांस्टेंट प्रेशर पदीजगी के टेंपरेचर जमन सारा कांस्टेंट हो दल तो उस टेंपरेचर कांस्टेंट है पदीजगी के जमन सारा प्रेशर कांस्टेंट है जमन सारा से कांस्टेंट है प्रेशर मीन पी कांस्टेंट है प्रेशर कांस्टेंट है चिकला प्रेशर कांस्टेंट हुई वॉल्यूम बाय डायरेक्ट रिलेशन वी रचा सारा द टेंपरेचर सारा नो दे तब मन से वा विचार ले सला ماته ست خبر وختي په دی بوایلز لا کې وکا چې دا ساين لری کوي میتھمټیکل پام بر دی مونږ څنګه لیکو چې دا ساين لری کوي د دې په ځای باندې مونږ یو کانستنت لگاو دا کی سی د تمن کی به لگاو کی به مین بوای لا کانستنت کی کانستنت دی او بی چې وسر کړي بوایز لا دلته زمنګ سره کی کانستنت دی او سی چې وسمنګ لیکل لري چارلس لا ګورې چارلس د سینا سٹارټ دی پدیزگی کی کیس کانسٹنٹ او بی د بین سٹارٹ ان وایز لا کانسٹنٹ چارلس لا کانسٹنٹ چدا دی ریموو کو نو دو سائن بلگے ایکول سائن کی بی نو از ایکول ٹو کی سی ٹی بیا دا کی سی من یوزی تبری دو او دا دوانا بل سائٹ اڑو وی او ٹی نو زمن سروا کی سی وی ڈیوائیڈ بائی ٹی راشی کفرس کا زمنګ سره دا والیوم انیشل وی او ټمپریچر هم انیشل وی یعنی سٹارټ والیوم وی او سٹارټ سی ټمپریچر وی نو کفرس کدا خو بخا مخه چینج کیږي پدې کې خو بخا مخه چینج راځي نو چې چینج راغی والیوم بس شي وی 2 شي ټمپریچر به هم وی 2 شي نو زمنګ سره کی سی دی وی 1 ڈیوائیډ بای ٹی 1 او بل ته کی سی وی 2 ڈیوائیډ بای ٹی 2 د دې برابر دی نو د دې خبرې مقصد دا دی چې زمنګ سره وی 1 ڈیوائیډ بای ٹی 1 از ایکوال ٹو وی 2 ڈیوائیډ بای ٹی 2 وی 1 زمنګ سره انیشل والیوم دی ٹی 1 زمنګ سره انیشل ٹمپریچر دی او زمنګ سره وی 2 فائنل دی او ٹی 2 هم فائنل وی 2 فائنل والیوم دی ٹمپریچر ٹی 2 دا زمنګ سره فائنل ٹمپریچر دی بیا د دې گرافیکل ریپرزنٹیشن څنګه دی دچا د چارلس لا گرافیکل ریپرزنٹیشن دا سره ک فرس ک ت ٹمپریچر سے واکی نو د ٹمپریچر سره به والیوم هم سی واکی اول والیوم دلته او بیا د خو غوري رور سی واکی دا سی واشي اخر کی به خسی واشي د دې خبرې مقصد سره
د دې خبرې مقصد دا دی فار ایگزامپل دا دوه سلندر موږ اغستې دي او د دې دا یو سلندر موږ اغستې دی او په دې سلندر کې سری ګیس مالیکول دی داسې ټیک شو او دې ګیس مالیکول لمن څه ورکو هیټ ورکو یعنی ټمپریچر ورکو مولا هیټ ورکو نو چې هیټ می ولا ورکو دا ګیس مالیکول دا به داسې بر راځي چې ټمپریچر سی واقعي والیوم به سی واقعي فار ایگزامپل دا شو اول داو نو چې کله موږ ته هیټ ورکو نو بیا والیوم ډیر ګر کو نو دغه دې خبرې مقصد دا دی چې هیټ سی واقعي نو ګیس دا والیوم به هم سی واقعي د دې ګرافیکل ریپرزنټیشن دا اوس بیا به دې کې ډایګرامټیکلی ډایګرام ته وګورئ زمنګ سره وی هم کم دی ڈی هم کم دی یعنی والیوم هم کم دی ٹمپریچر هم کم دی بیا وی وی ورو ورو سیوا کی ٹمپریچر هم سیوا کی په اخر کې وی دا وګوري وی د ټولو نه سیوا شوی دی او ٹی هم د ټولو نه سیوا شوی یعنی خبره مقصد دا دی چې وی هم سیوا کی او ٹمپریچر هم سیوا کی والیوم هم سیوا کی ٹمپریچر هم سیوا کی نو د دې خبره مقصد دا دی چې وی ډایرکټلی پروپورشن ٹو ٹی چې والیوم سیوا کی ٹمپریچر به سیوا کی یا ٹمپریچر سیوا کی والیوم به سیوا کی ٹمپریچر کمیږي والیوم به کمی نو دیتا بمنګ سوایو دیتا بمنګ چارلس لا وایو او دا چارلس لا درس په واره کې د گیسونو په واره کې چارلس او بایز لا د دوانه لاګانی د گیسونو په واره کې لاګانی